If you find this video helpful, please remember to like, comment, and subscribe. Your support will help keep this channel running. بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ راځو په ام اس اکسس کې 1 to many ریلیشنشپ باندې خبرې کوو. نو راځم اکسس ته راځم یو ټیبل جوړوم. لومړی ټیبل کې به د شاګرد اړوند معلومات پرته وي. فرضاً داسې کې مو لیکل student underscore ID دا به زه په نمبر کې واخلم او بل student underscore name short text او student underscore یا app name دا مو لیکل. کنټرول اس دا به سیو کړه د student په نامه باندې. دا ما سیو کړه د student په نامه باندې. دا کلوز کوم. راځم یو بل ټیبل هم جوړوم. دلته موږ تاسو یو ټیبل جوړولای شو چې دلته کلیک وکړو د ټایپ څنګه وي او نیم دې څه وي. فرضاً نیم ټایپ شارټ ټیکس مو وټ کړو. دلته موږ جوړولای شو. دلته زه نه غواړم جوړ کړم نو دا نو کوم. راځم کریټ ډیزاین ټیبل. دلته به فرض کړئ چې دلته د سټوډنټ څه وي آی ډي مو موجوده وي او ورپسې به دلته پروګرام انډرسکور نیم یعنی د پروګرام نوم به وي. کوم پروګرام وایي پروګرام را پر راځم دلته په ویزټ کې تیار پروګرامونه هم ورته منشن کوم او نو راځم دلته نیکسټ. دلته لیکم فرضاً چې موږ په کورس کې یو ام اس ورډ ویل کی، بل اکسس پروګرام ویل کی، بل ایکسل پروګرام ویل کی او بل ورپسې وینډوز ویل کیږي ورپسې پاور پینټ ویل کیږي او ورپسې فرض کړئ چې فوټوشاپ ویل کیږي او همداشانتې کورل ډرا ویل کیږي. کورل ډرا X5 ویل دا نیکسټ او فینیش. ښه دلته پرزن ډیټ دی ای انډرسکور یا انټری ډیټ دلته لیکم ای انډرسکور ډیټ دا به په ډیټ ان ټایم کې واخلم او دلته پرزن لیکم پی په نمبر کې اخلم. دلته لیکم پیډ دا په نمبر کې اخلم او راځم دلته لیکم بیلانس او بیلانس په کالکولیټډ کې اخلم. کالکولیټډ کې زه وایم چې د پی څخه د څه منفي شي پیډ د ترې منفي شي یعنی کومه پیسې چې شاګرد ما ته کوي هغه پیسې د څنګه کېږي د پیس نه منفي کېږي. اوکې دا به سیو کړو د اډمیشن په نامه باندې. یس اوکې دغه لومړی اډي به ترې ډیلیټ کړم دلته او په دې به څنګه کوم په دې به سټوډنټ باندې دلته راځم. په دې باندې پرایمري کې مسټ دی چې زه باید دلته پرایمري کې ولګوم. په دې باندې پرایمري کې لګوم. کنټرول اس دا ما سیو کړم. راځم ریلیشنشپ ته ډیټابیس ټول ته ریلیشنشپ ته او دوه سره ټیبل اډ کوم. نو راځم دغه مین ټیبل ده په دې باندې پرایمري کې دی او دا څه دی سب ټیبل ده. دا ما راواخیسته او په دې باندې مې د پاسه څنګه کړله ډرا کړله انپوس انټیګریټي کاسکیټ اپډیټ او کاسکیټ ډیلیټ او دا څنګه کوم کریټ کوم. دلته لومړی تاسو وګورئ دلته یې لیکلي 1 to many ریلیشنشپ یعنی یو شاګرد کولی شي چې څنګه یو څو واره داخله وکړي. دې طرف یې 1 لیکلي دې طرف ته لایت نه لیکلي دي یعنی یو شاګرد یو څو ځله څنګه کولی شي داخله کولی شي. دا مې کنټرول ایس کړل راغلم. اوس راغلم دلته یو شاګرد څنګه کوم لیکم. آی ډي پرسن یو دی، نیم یې حمید دی، پلار نوم یې فرض کړئ زاهد دی او دویمه شمره پرزن لیکم علی او بخی دویمه شمره به وي علی او د پلار نوم به وي خان. اوس ما ته څنګه حمید راغلی دی دلته ګورئ
د پلس علامه ورسره ده کلیک وکئ کوم پروګرام وایي دلته راشئ ټول پروګرامونه په لیست کې راغلي دي فرضاً زه وایم چې وینډو کوم تاریخ باندې داخله کړې ده په دې تاریخ باندې پیسې څومره ده فرضاً 1500 روپۍ څنګه ده پیس دی او په دې کې څومره وصول کړی دی فرض کړئ 400 روپۍ وصول کړی دی او 100 روپۍ باقي پاتې شوي دي بیا د دې شاګرد بیا لیکلو ته اړتیا نشته چې دا زه بیا راغی یوه میاشت بعد وروسته او ما ته یې ویل چې څنګه وکړه داخله کومه نو بیا د پلس علامه باندې کلیک کوئ راځئ یوازې داخله پسې رسوئ بیا اړتیا نشته چې تاسو څنګه وکړئ تاسو د ده نوم ولیکئ تاریخ پسې رسوئ فرضاً پیسې پسې رسوئ چې څومره پیسې پیډ کړي دي زه وایم چې 1000 روپۍ داخله ده په دې کې 1500 روپۍ وصول کړي دي باقي څه شو 500 روپۍ باقي کړو دا څنګه شو دلته راغی یا داسې علي فرضاً علي کوم پروګرام وایي دغه ورډ پروګرام وایي په کوم تاریخ باندې او پیسې څومره دی 400 څومره یې ورکړی دی فرضاً 300 روپۍ پیس ورکړی دی بیا په دې بله میاشت کې بل پروګرام وایي نو شاګرد نوم یو ځل ولیکلی شو او څنګه شو هلته پروګرام بار پسې لیکلی دغه ځای کې چې موږ تاسو پروګرامونه پسې رسوو دا چېرته سټور کېږي دا په آرټ کې سټور کېږي ایډمیشن کې او د نومونه چې دلته موږ تاسو لیکو دا په سټوډنټ کې ثبت کېږي اوس ما دلته وګورئ حمید ته څو پروګرامه رسولی دي 2 پروګرامه رسولی دي وینډو او کورلډرا چې کله دې شیټ ته موږ راشو دلته څه ګورئ دویمه حمید ته چې دی اول آی ډي چې ده وینډو او کورلډرا څنګه چې دي په دې تاریخ ورته رسېدلي دي دومره پي دی او دومره پیډ دی او دومره قرضې په پاتې دي دې ته ویل کېږي 1-2 مینی ریلیشنشپ هیله ده چې په دې باندې پوه شوي وئ انشاءالله راتلونکي ساعت کې به موږ تاسو په نورو مواردو باندې خبرې کوو خدای په امان